د سلام په وړاندې کولو سره خبری ساعت ته ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. د افغانستان په فوټبال فدراسیون کې د جنسي ځورونې تور. لوی څارنوالۍ د افغانستان په فوټبال فدراسیون کې د جنسي ځورونې د تورونو څېړل پیل کړي دي. چالنجی که همیشه روی را بازیکنهای ما قرار می گرفت آزار اذیت جنسی از طرف مسئولین. در صورت یک واقعا عمل جرمی اتفاق افتاده باشه، موضوع با دقت و جدیت مورد تصحیح قرار می گیره. د هرات له والي او د ولایتي شورا له رئیس څخه شکایت. د هرات ښاروال د دغه ولایت د والي او د ولایتي شورا د رئیس پر ضد څارنوالۍ ته شکایت کړی. من دیروز شخصا ښاروال هرات از ولایت هرات و از شورای ولایتی در سالنوری ولایت هرات اقامه دعوا کرد، چون من پابند قانون هستم. په تخار کې د ولسي پاڅون کوونکو د یوه قومندان معاصره د نوید خان آبادي په نوم د ولسي پاڅون کوونکو یو قومندان له تېر ماښام راهیسې د دغه ولایت په یوه روغتون کې د امنیتي ځواکونو په معاصره کې دی. مره خو تاسې ته بیتون آرامي ګرفتم نه مېتاړه ما کسی هستم که کایتالف داد آشاو بیس بیس روز جنگ کردیم، شش و شش روز جنگ کردیم. آمدیم ای دوست نوید آمدیم، ما را کشید از خانه خود کشید، برم این از خانه چی میکنیم؟ ما اینجا قرارگاه میکنیم، برای چی ششتی تو اینجا؟ د برېښنا پر زیاتو پرچاویو نیوکې په کابل کې د برېښنا په پرچاویو کې زیاتوالی تولیدي کارخونو او سوداګرو ته زیانونه اړولي دي. او له ترهګرۍ سره پر مبارزې د هند، چین او روسیه ټینګار. هند، چین او روسیه وایي دوی د سیمې ټیکاو او له ترهګرۍ سره د مبارزې په موخه ګډ کار کوي. دا هم پوره خبرونه از سید دیا معلمیم. لوی څارنوالۍ د افغانستان په فوټبال فدراسیون کې د جنسي ځورونې د تورونو څېړل پیل کړي. د نجونو د فوټبال لوبډلې یو شمېر پخوانۍ غړې د فوټبال فدراسیون فني کادر پر فزیکي او جنسي ځورونې تورنوي. لوی څارنوالۍ وایي دغه تورونه به په جدي ډول وڅېړل شي. اخوا د فوټبال فدراسیون دغه تورونه ردوي. د هیواد د ښځینه فوټبال لوبغاړو د جنسي او فزیکي ځورونې په تړاو د تورونو له خپرېدو وروسته د هیواد د فوټبال د ملي لوبډلې یوې پخوانۍ غړي چې له هیواد نه بهر ده د هیواد د فوټبال فدراسیون مشرتابه پر غیر اخلاقي چلند او د ښځینه فوټبال لوبغاړو پر ځورونو تورنوي. چالنج که همیشه روی را بازیکنهای ما قرار میگرفت آزار اذیت جنسی از طرف مسئولین، از طرف ترینرهایی که و اشخاصی که به نام نماینده فوتبال فدراسیون فوتبال افغانستان در ترینر در کمپ‌های تمرینی ما می آمدن. د یو دغه پخوانی فوتبال لوبغاړی د بیلګې په توګه په 2018 میلادي کال کې په اردن کې د تمرینونو پر مهال د یو د خزینه فوتبال لوبغاړو د جنسي ځورونې یادونه کوي. همه اینا باید دخترها را مثل خوار مادر خود اینا را حمایت کنند، از اونا باید پشتیبانی شوند، اما ای خودشان که تو کارا را میکنن واقعا خیلی شرمز ای به نظرم بر روحی جوان و مخصوصا بر روحی بانوها بسیار زیاد تاثیر منفی داره. آخوا در ولسی جرگی یاش میغری در دو تورنو در چرلو وقت نکوی. کسایی که چنین عمل را اگر کرده باشند باید پنجه قانون سپرده شد. فدراسیون فوتبال افغانستان تقریبا دو نیم سال پیش خانم پوپل منهیس منیجر فوتبال بانوان تعیین کرد. زمانی که ایا برکنار میشن چرا فدراسیون فوتبال بد میشه؟ اخو د ګارډین رسپانی په دې تړاو د خالدی پوپل له خلی لیکلی چې د افغانستان د فوتبال فدراسیون رئیس کرام الدین کریم په خپل کاري دفتر کې د خوب کټ لري چې د دې خونی ور یوازې د ګوتو په نخو سره پرانستل کیږي. له پرله پسې اړیکو سره سره مو د کرام الدین کریم نظر ترلاسه نکړای شو. خو د هیواد د فوتبال فدراسیون سکرټر جنرال په دې تړاو روښانه ځواب نه ورکوي. ما حدودا 200 تا تخت خواب داریم. ما بازیکنایی که از لیگ برتر میاد کجا خوابشان بدیم؟ دلب سرک که نمیتونم خوابشان بدیم.
فدراسیون فوتبال خوابگاه داره، فدراسیون فوتبال دفتر داره. لوی سرنوالی دغه تورنو په خبرګون کې د دغه بنسټ د اقداماتو خبره کوي. معاون لوی سرنوالی در امور مبارزه با خشونت علیه زنان است. با رئیس عمومی سرنوالی من خشونت علیه زن و رئیس مبارزه با جرمای جنایی وزارت داخله توضیح کرده تا موضوع را ابتدا مستندسازی نموده، در صورتی که واقعا عمل جرمی اتفاق افتاده باشه موضوع با دقت و جدیت مورد دستگی قرار میگیره. پر دې سربیره د فوتبال نړیوال فدراسیون د دې راپور په تړاو د خپلو څېړنو خبر ورکوي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي له طالبانو سره د حکومت د مرکچي پلاوي پر جوړښت نیوکه کوي. دغه وکیلان وایي دغه حکومتي پلاوی د سولې خبرو اترو تجربه او وړتیا نه لري، او خواګوندونه او سیاسي بهیرونه وایي دوی له طالبانو سره د سولې خبرو اترو لپاره یوه طرحه چمتو کړې ده. د ولسی جرګې د یو شمېر غړو په باور افغانستان به په دې پلاوي سره سولې ته ونه رسیږي، ځکه دغه پلاوي غړي تجربه، صلاحیت او ټولنیز نفوذ نه لري. باید جناب رئیس صاحب جمهور در این رابطه عمیق فکر میکردن، افراد و اشخاص را تعیین میکردن که حداقل همی سیاست افغانستان مطابقت بکنه به عمرشان. هیئتی که معرفی کردم 90% اعضای هیئت فاقد تجربه، صلاحیت، وجاهت و پایگاه اجتماعی برای نشستن سر میز مذاکره با گروه طالبان هستند. د مناسب وخت لپاره دی وشي چې منګه د افغانستان ولس او دنیاوالو ته دا ثابت شي چې د افغانستان خلکم سوله غواړي او د هغې مخالفین هم غواړي. په دې لټ کې ګوندونه او سیاسي بهیرونه د حکومت له لورې ګمارل شوی سیاسي پلاوی ردوي، او د سیاسي ګوندونو، حکومت، مدني ټولنې او طالبانو ترمنځ د مخامخ خبرو وړاندیز کوي. ما امیدوارم که حکومت افغانستان هم دیدگاه احزاب، هم چارچوبی را که برای مذاکره احزاب تهیه کرده اونا را بشنوه، و در ضمن در مسئله هیئت هم مگر شوه یک هیئت چهار جانبه تعیین شونه برای مذاکرات بهتر است. په داسې حال کې چې واشنگتن له طالبانو سره سولې ته د رسېدو لپاره بیړه لري، ولسمشر غني په ژنیو غونډه کې وویل چې د حکومت د سولې طرحه به لږ تر لږه 15 کاله وخت ونیسي. له دې ټولو سره سره د حکومت له لورې د ګمارل شوي پلاوي یو غړی وایي چې ولسمشر غني به د شنبې پر شپه د دغه پلاوي له غړو سره وګوري. را سره په سټډیو کې د افغانستان د ولسي جرګې د شکایت اوریدو کمیسیون رئیس عبیدالله بارکزی صاحب دی چې په دې اړه ورسره خبرې اترې لرو. تاسو ته ښه راغلاست وایم. شکر مننه. خیر شه. د حکومت لخوا د سولې لپاره د مرکچي پلاوي پر جوړښت نیوکې دوام لري. د دې نیوکو اصلي عمل څه دی؟ ستاسو نظر څه دی؟ څه باید وشي؟ په دغو کسانو کې بدلون راشي او کم دغه کسان کولی شي چې د سولې خبرې اترې وکړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حلیمه صاحب، تاته او د طلو نیوز تلویزیون ټولو تخنیکي همکارانو ته، او د طلو تلویزیون لیدونکو او اوریدونکو، زما ورونو خوندو ته، د افغانستان په داخل او خارج خپل سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم. رابه سوستا د سوال جواب ته، تر دغه ګړی خو د حکومت هڅې د صلحې په باب زما د قناعت او د ستایلو وړ وې، او رئیس صاحب جمهور بیخي په کلکه اراده دې ته ژمن و چې باید صلح وسي. اما دغه هیئت چې ټاکل شوی دی، زه خپله نه پوهېږم چې دغه هیئت اوس د صلحې د ټولو خبرو کل اختیاره هیئت دی. رئیس صاحب جمهور په دغه تیر کې د ټولو احزابو، سیاسي احزابو د مشرانو سره، د جهادي احزابو د مشرانو سره، د ملي شخصیتو سره، د ټولنو مدني فعالانو سره، د ولایتو د مشرانو سره، د ټولو سره مشوره وکړه. زه نه پوهېږم، خو ما تر اوسه د سیاسي احزابو، د ملي شخصیتو، د مدني فعالانو، د دوی سره ناست هم نه یمه چې د دوی مشوره رئیس صاحب جمهور ته څه وه. خو دا خبره اورېدل کېده چې یو ملي اجماع جوړېږي، او د دې دپاره یو ټیم جوړېږي، او هغه به د ولایتو په سطحه وي. رالو د صلح دپاره زما فکر د طالبانو سره دا اړینه خبره ده. د افغانستان خلک تر سړک، تر پوهنتون، تر شپاخانه، تر مدرسه، تر کلینیک، په اصطلاح تر وکالت، تر پارلمان، تر ریاست جمهوری، تر هر څه در مخه لومړیتوب د افغانانو دپاره نور ژوند دی، صلح ده. که صلح وشي دا ټول کارونه بیا کېدای شي. یعنی خلک ډېر بېزاره سوي دي اوس. نو بینان د صلح دپاره جناب علیمی صاحب،
تاته در معلومیږي دی خلک باید وټاکل چې زما فکر کنی زه د خلکو ته احترام لرم که وزیر صاحب د معارف دی که مولوي صاحب لودین دی که مولوي صاحب منیب دی که شاګل رضایي دی که هغه وزیر صاحبه د کابل معین صاحبه د کابل معین صاحب دی او که رحیمي صاحب د ټول ته زه احترام لرم یو موضوع چې د بارکزي صاحب په تېرو وختونو کې د سولې د عالي شورا مثلا رئیس پخواني ولسمشر رباني و بعد له هغې نه بیا پیر ګیلاني رئیس شو اوس مثلا خلیلی رئیس دی قوي کسان هم دلته و مثلا داسې کسان چې خو اوس مثلا په دې پر دې پلاوي باندې ولې شکونه دي قطعا نه ګوره خدای دې وبخشي شهید استاد رباني او خلیلی صاحب چې زه دواړو ته احترام لرم اما د صلحې دپاره یوازې مناسب کس چې هغه پیر صاحب خدای دې وبخشي د صلح د پاره ګردمر دریم غړی داسې دریم غړی چې نستا ته زخم جنې ولري او نه زه نه ته د شک په سترګو ورته وګورې د یو طرف سړی اوس دغه کسان دریم غړي نه دي ستاسو په نظر دغه مرګ چې پلاوه چې ټاکل شوی دا د نظام خلک دي واده خدای بنده د دا نظام طالبان د نظام سره عملا په جنګ کې دي یعنی طالبان ته فکر ورته وکړه ته اوس ما د صلحې دپاره وټاکه زما دوه زامن طالبانو شهیدان کړي دي ګوره د طالبان د پاره د صلح د پاره ډیره ښه خبره به دا وایي چې څو کسان که پر سیاسیونو باندې اتکا کېدی نو جناب کرزی صاحب جناب حکمتیار صاحب جناب استاد سیاب جناب معقیق صاحب او خلیلی صاحب او جناب صلاح الدین رباني او جناب حضرت صاحب او جناب سید احمد ګیلانی او امیر صاحب اسماعیل خان دوی یو وخت طرف نه و طالبانو په وړاندې او قانوني صاحب او قانوني صاحب ګور ما درته کمال پر سیاسي شخصیتو تکیه کړی نو دا خلک تر دغه خلکو خو هغه خلک قوي دي دا چې ټاکل سوي دي ګوره که د حکومت د بدنې پر خلکو ګوره ته ما خبرې ته پرېږده که پر ملي شخصیتو باندې بحث کوو او پر ملي شخصیتو باندې حساب کوو نو دا زاره قومه څه باید موسینی صاحب شیخ آصف موسینی وټاکل سي چې کاملا طالبانو ته د منلو وړ دی د لاسه د چاپلونۍ سره د ترکتبارانو څخه باید ډاکټر صاحب عبدالستار سیرت وټاکل سي چې د هیڅ چا په وینو لاس نه دي ککړ ټول طرفو ته د منلو وړ دی او قابل سوی دی پوه سوی دی دا دوه او د پښتنو د خواسر ډاکټر فاروق اعظم ټاکل سوی چې په هیڅ حکومت کې برخه نه ده اخیستې او د طرف سره جنګېدلی نه دی څوک خوږ نه جن لري دا درې او قاضي صاحب امین وقات چې هغه هم سپینږیری سړی دی په یو طرف کې جنګېدلی نه دی هغه ټاکل سوی وای او ورسره درېم د الحضرت بابا کشره زوی شهزاده میرویس او د دې سره په څنګ کې د زموږ د تاچې ورونو سره ډاکټر صاحب ایاز دیازی د وزیر اکبر خان د جامع جومات مولوی صاحب او دا عبدالرحمن د جامع مولوی صاحب عبدالسلام عابد دا دوه د تاجک ورونو سره ټاکل سوي وای او د طالبانو په ترکیب کې مولوی صاحب عبدالسلام زئی پخوانی سفیر او متوکل صاحب پخوانی وزیر خارجه د طالبانو او معتصم غاجان پخوانی وزیر مالیه چې اوس عملا په کابل کې دی دغه لس کسیزه هغه ډله ده چې طالبانو ته د منلو وړ دي طالبانو ته هر ځای تلی سي دغه خلک چې دا اوس ټاکل سوي دي فرض یې که دا طالبانو ته کوم ځای ته تلی سي چیرې ورسره کښېنستی سي بې له دا چې ولاړ شي یا مسکو ته ورسره کښېني یا په دوبۍ او په قطر کې ورسره کښېني یا په بل ځای کې طالب زموږ ورور دی زموږ د جامعې دغو کسانو نومونه چې تاسو واخیستل که دوی د برکچی پلاوي غړي شي د دوی خبرې به طالبان ومني بالکل ولې نه خو بیا په ځینو وختونو کې ویل کېږي چې دا جګړه استخباراتي جګړه ده استخباراتي جګړه وي نو دا رول لري دا جګړه خو یوازې د امریکا جوړه کړې جګړه ده امریکا جوړه کړې ده پر دې ور باندې پاکستان هم بوټیا چې ایران هم پراچی روسان هم نورم اصلا دغه فساد په افغانستان کې د امریکې کرغیړنې بدې مداخلې موږ ته پیښ کړی دي چې زه ورته دا 15 کاله مې دغه چغې ولیدي تر څو چې یو امریکایي عسکر دلته د اشغال په نیت د دغه څه بربریت او د دغې غرور په نیت د توپک سره دلته دغه حال بهیي هو که امریکایان په داسې رقم دلته پاتې سي چې د افغانانو کور ته نه ځي د افغانانو کور نه تلاشي کوي افغانان نه وژني ته فکر ورته وکړو په دا یوه هفته کې دا پرون نه بل پرون چې درو دېرش نفره ښځې کوچنیان سپین ږیرې په خلتو کې په ګونیو کې د دوی غوښې راټولې کړې د امریکایانو د وحشت او د ظلم د لاسه ابله ورځ په جلال آباد کې ابله ورځ په لوګر کې ابله ورځ په میدان وردګو کې ابله ورځ په کاپیسا کې ابله ورځ په قندوز کې دا څه حال دی دا کوم استخباراتي جنګ دی جنګ اصلا امریکا جوړ کړی امریکایان مو وژني او خصوصا د یو قوم د پاره بدبختانه دا به درته وایم چې د یو قوم د پاره په افغانستان کې زندان هم د یو قوم د پاره جوړ دی قبرستان هم د یو قوم د پاره جوړ دی او شفاخانه هم
بیمارستانم باید عقب کم قوم دی پشتون دی یا باید په شپخانه کې لاس وبشه پری یا باید په بګرام ګونتنامو په پلچرخی کې یا باید په دیرا کې دغه یو امریکایان هم وژني پاکستان هم وژني زموږ په حکومت کې بعضی کرغړنی کړی هم وژني یو مثال تا بل ورځ ولیدی چې علیپور یو زورمن کماندانو حکومت ونیوی خو زه پیژنم نه برته په ضمانت تلاسو د ده د تظاهراتو په نتیجه کې اته څلوېښت پولیس زخمیان سو زموږ ورونه زموږ اولادونه زموږ د بدن ټوټې او زموږ څو رینجره وسو دولس پوستې وسوې د هغه بندیان هم پرون دلاسو مګر د بدبخته پښتون قوم د رحمان بابا او د خوشحال خان د لیسې چا بل اوس په پوهنتون کې جنګ وسو یا په اصطلاح جنجال وسو په هغه کې اتنه پره پښتانه زخمیان دوه پښتانه شهیدان سو دېرش نفره پښتانه بندیان دي نو دلته خبره داسې رقم ده دلته فقط د پښتانه دپاره دغه یو جهاني منصوبه جوړه ده مشران زوام ملت یې لاس په کار شي په رئیس صاحب جمهور باندې غږ کوم چې دغه چې بېطرفه ملي اشخاص ملت یې تر شا ولاړ دی چې د سولحې دپاره کار وکړي او دې خلکو ته زه ټول ته احترام لرم اوس نو شاګل رضایب هلته مسره واقع سي که به موسیني صاحب ته فکر ورته وکړه ډیره مننه اوس په ستا په فکر وزیر صاحب د معرف پلته تاثیر ګزارئ که به ډاکتر صاحب ایاز نیازی مکې یادونه وکړه ډیره مننه او نو زه دا وایم چې ملي شخصیتونه موږ دی شخصیتونه لرو چې الحمدلله د هر څه سپره دي د طالب په ژبه پوهېږي موږ وایو په هر قیمت چې سولې ته دي په صداقت بسترسازي وسي د سولې سره دي نور لوبې نه کېږي او ولس نور لوبې کول نه غواړي کور دې ودان نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته د خبرونو دوام د هرات خاروال د دغه ولایت د والی او د ولایتي شورا د رئیس پر ضد څارنوالۍ ته شکایت کړی. د هرات خاروال د دغه بنسټ پر وړاندې اعتراضونه غیر قانوني بولي. د هرات والی په دې اړه څه نه وایي، خو د ولایتي شورا رئیس وایي اعتراض د خلکو مدني حق دی او خاروال د هغه د څارنوالۍ معرفي کېدو واک نه لري. د هرات خاروالۍ پر وړاندې له اعتراضونو وروسته د دې ولایت خاروال د والی محمد آصف رحیمي او د ولایتي شورا رئیس کامران علیزي په اړه د هرات څارنوالۍ ته شکایت کړی دی. د هرات خاروال محمد داود انوري د څارنوالۍ ریاست ته په شکایت کې ویلي چې معترضینو په ناقانونه توګه د دې ادارې دروازه تړلې او له هغې شخصي غوښتنې درلودې. هغه د ولایتي شورا رئیس له معترضینو په ملاتړ او والی د دې اعتراضونو په اجازې تورن کړل. ما دیروز شخصا شاروال هرات از ولایت هرات و از شورای ولایتی در سارنوالی ولایت هرات اقامه دعوا کردم، چون ما پابند قانون هستم. در همچون موارد که شکایت شخصا از مقام ولایت باشه و از ریاست شورای ولایتی باشه، صلاحیت بررسی همچون موضوعات مربوط میشه به مرکز عدلی و قضایی. اداره سارنوالی هرات قانونا صلاحیت بررسی شکایت که از دو مقام شده باشه قانونا نداره. د هرات والی نغواړي سو په دې اړه له رسنیو سره خبرې وکړي، خو د ولایتي شورا رئیس وایي اعتراضونه د هیوادوالو مدني حق دی او خاروال حق نه لري چې له شواهدو پرته هغه څارنوالۍ ته معرفي کړي. جناب شاروار صاحب اگر راست میگه حقیقت میگه باید واضح ناموار بگه چی کسان است و اسناد خور بازم به ارگان های مربوطه به خود مقام ولایت ارسال کنه که به سوال ولی معرفی بشه چی کسان است و اگه اسم نمیبری پس دروغ میگی. کارپوهان ټینګار کوي چې د هرات خاروال باید څارنوالۍ ته د هرات د والی او ولایتي شورا رئیس په اړه اسناد او شواهد وړاندې کړي. اتهامات که از طرف شاروال هرات بر علی رئیس شورای ولایتي و والی ولایت هرات وارد شده باید مبتنی بر اسناد و شواهد باشه. د هرات خاروال وایي د زورواکو له لورې د دې ادارې د عوایدو د حیف و ملکېدو په مخنیوي سره عوایدو زیاتوالی موندلی، خو هغه د دغو کسانو نومونه نه اخلي. ستر سیمای اخیر امسال که ما آمدم 13% عواید اضافی نشان میده که ای پول حیف میل نشده. په وروستۍ اونۍ کې د هرات ښاروالۍ پر وړاندې د ولایتي شورا د ښار شورا او د ګذر وکیلانو اعتراض کړی دی. هغوی شکایت لري چې ښاروالۍ د ښار د پراختیا لپاره هیڅ پروګرام نه لري، خو د هرات ښاروال وایي دغه کسان د اعتراضونو په کولو سره شخصي غوښتنې لري. اوس هم لنډه دمه
بیا هم خراغلاز د نوید خانابادی پونوم د ولسی پاتون کوونکو یو قومندان له تیر ماخام رئیس د دغه ولایت په یو وروختون کې د امنیتی ځواکونو په معاصره کې دی. د تخار د والی ویان دغه قومندان د کندوز اوسیدونکو پر ځورونې تورنوي او زیاتوي د نوموړي د نیول کېدو حکم د ولسمشر غني لخوا صادر شوی. اخوا دغه قومندان وایي د خپل یو وسلوال د درملنې لپاره تخار ته تللی او د طالب ضد عدسو له امله امنیتي ځواکونو ته نه تسلیمیږي. د کندوز د خان آباد ولسوالۍ د ولسي پاسونوالو یو قومندان نوید خان آبادی د جمعې له ماښام رئیسې په تالقان ښار کې د مولانا په روغتیایي مرکز کې د امنیتي ځواکونو تر کړهبندۍ لاندې دی. خو امنیتي ځواکونه تر اوسه نه دي توانېدلي چې نوموړی ونیسي. ما کسی هستم که کای طالب داد آشاو بیس بیس روز جنگ کردیم، شش و شش روز جنگ کردیم، بوتا دا پایم کشکدگی، ما ای گپا سر ای گپا خبر نیستم مده گم آیتا، چی گفته مرا میگیری، بای روی چی اسناد میگیری، کدام تر زدیم، کدام تر کشتیم، کدام گناه دارم، بگو، ما به دولت تماس گرفتیم، که ما امی تو میایم انت یک مشکل دارم امی جا ما اینم یک مشکل داشتم اینم یک زخمی داشتم اینجا تا میکردم پس میرفتم تا آخه ایچی کده و گرد واره واره گرم. اوس مهال د تخار او کندوز یو شمېر قومي مشران هم دغه وسلوال قومندان ته د منځګړیتوب لپاره ورغلي دي. د تخار ولایت چارواکي نوید خان آبادی د کندوز د اوسیدونکو پر ځورولو تورنوي. دا د کندوز اوسیدونکي دي. دوی چې له دریو کلونو راهیسې په کابل کې اوسیږي، نوید خان آبادی د خپلو خپلوانو پر وژلو او له کندوز ښار نه د هغوی پر ایستلو تورنوي. از خانه خود کشید، برای این از خانه چی میکنیم؟ ما اینجا قرارگاه میکنیم، برای چی ششتی تو اینجا؟ چی میکنم؟ ملکت ما گرم، ما جای ما گرم، ما چی میکنم؟ مار نبودم که خاک بخورم. زمین های ما نگرفته دیگه، اولی ما نگرفت، زیر قبض خودش کرد، ما را اواره کرد. در تخار دیوش میروسیدون که پوینا، د نوید خان آبادی در نیولو عملیات در دیل عمل شویدی، چو تالقان خار پوزی بنا خبل کرید. تحت محصره نیروی امنیتی ما آمده، البته تنهایی به حکم از طرف خودی وزارت داخله صادر شده برای بازداشت یادم. دولت کوشش کنه که یا برادر رقم بگیرش یا برای تسلیمش کنه به ولایتش که ما بیخم شیم، شهر ما بسته، دکانهای ما بسته. امروز دو روز از چه رقم حکومت است یک تصمیم درباره امی موضوع نمیگیرن که مردمات به زندگی آرام و سهولت کار خدا پیش ببرن. تر دی وړاندې لوی څارنوالۍ د هغو وزارتونو د نیولو خبر ورکړی دی چې څو کاله وړاندې د دې ادارې له لوري د نیولو حکم صادر شوی دی. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خراغلاز د میلاد نبی پر مراسمو له ځانمرګي بریده څه باندې لس ورځې تیریږي، خو تر دې دمه د دغه برید څرنګوالی نه دی روښانه شوی. د کورنیو چارو وزارت وایي برید کوونکی د دیني عالمانو په جامو سره دغو مراسمو ته تللی و، خو یو شمېر سرچینې وایي ګډونوال په څو ځایونو کې بدني پلټل کېدل. تر دې دمه کومې ډلې د دغه برید مسؤلیت نه دی منلی او امنیتي ارګانونه هم وایي دوی تر دې دمه د دغه برید عاملان نه دي پېژندلي. د لړم میاشتې د نهویشتمې د ماښام په همدغو شیبو کې د کابل په دغه تالار کې د میلاد النبی د نمانځلو پر مراسمو د سږ کال خونړی برید وشو چې څه باندې 50 تنه پکې ووژل شول او تر اویاو نور ټپیان شول. د امنیتي ادارو هغه څېړنې چې دې پیښې ته څرنګوالي په تړاو یې په دغه تالار کې دننه او د هغه شاوخوا سیمو کې پیل کړي وې ډېرې اوږدې نه شوې. فقط یکی دو شو د کار ما تعطیل آمد که تحقیقات دولت و بررسی های دولت بود. په افغانستان کې د ځانمرګو بریدونو پړاتل طالبان او یا هم داعش پر غاړه اخلي. کله خو دا دوی ډلې د پیښو د مسؤلیت په منلو کې له یو بل سره سیالي هم کوي. دغه دوی لیکنې چې تیره چهارشنبه د طالبانو او داعش پر ټویټر پاڼو خپرې شوې د بګرام پر هوایي ډګر د توغندوي برید خبر ورکوي او دواړه ډلې ادعا لري چې دا برید د دوی کار و. اخوا داسې بریدونه هم شته چې د اورانوس د تالار د پیښې په څیر چې ډېره مر ژوبله لري او ډېر بحثونه راپاروي، خو څوک نه حاضرېږي چې د هغو د پلانولو مسؤلیت پر غاړه واخلي. بیشتر در ساحات مثل ننگرهار و دریجا شبکه هایی که زیر نام داعش فعالیت دارن اینا در دخیل بودن، اما حمایت و رهبری و در کل برنامه ریزی حملات در بیرون از افغانستان شده بود. این حمله هم تقریبا مشابه به مو حمله است.
په دغه راز حالت کې د اندېښنې هم رامنځته شوې دي چې پر هغه څه د دغه راز بریدونو دوام به چې د سوري مخ پر ودې بهیر بلل کېږي څه اغېزې پرې باسي او آیا دا هیله کیدای شي چې دغه بریدونه به مثبتې پایلې ته د سوري د هڅو له رسېدو وروسته دوام ونه کړي؟ در افغانستان بدون شک حامیای اخلال پروسه صلح در سطح منطقه هم ما داریم، احتمالا در داخل افغانستان هم باشه. این کسایی هستند که گروه های خرد هستند یا هم کشورهای هستند که حمایت میکنند اخلالگری پروسه صلح افغانستان. در از این سرچینو په وینا د میلاد النبی پر منځغونډې برید کې ځانمرګ برید در وطن چې له څو وتلاشي و چې د هوټل د ساتونکو او د مراسمو ترسره کوونکو له لوري کېدی تیر شي. دغه پیښه دوه مراسمو د پیل په لومړیو ساعتونو کې کله چې د مراسمو ځینې ګډونوال لا تالار ته نه و رسېدلي وشوه. دغه مراسم د جامعة الاحناف له لوري جوړ شوی و چې جکپوړي غړي حنفي مذهبه دیني عالمان دي او له کلونو راهیسې د هېواد په بېلابېلو برخو کې دیني، ټولنیز، فرهنګي او روزنیز بنسټونه لري. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د راتلونکي لمریز کال د عمل میاشتې په 1 کې د ولسمشري ټاکنو ترسره کېدو ته تر 70% چمتووالی لري. د دغه کمیسیون په وینا د روان کال د جدي میاشتې په لومړۍ د رای ورکوونکو د نوملیکنې د تقویتي بهیر تر څنګ به د ولسمشري کاندیدانو نوملیکنه هم پیل شي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د چارواکو په وینا د رای ورکوونکو د نوملیکنې تقویتي بهیر به د سږ کال د مرغومي میاشتې له لومړۍ نیټې پیل شي او د سلواغې میاشتې تر څلورمې به وغځېږي. د ولسمشریزو ټاکنو نوماندان به هم د سلواغې میاشتې له لومړۍ تر 12 نیټې په دغو ټاکنو کې د سیالۍ لپاره نوملیکنه وکړي. ما مطابق پلان عملیاتي خود و تقویم انتخاباتي خود انشاءالله به خاطر برگزاری انتخابات ریاست جمهوري به پیش خواهیم رفت. په داسې حال کې چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د وړي میاشتې په 1 د ولسمشریزو ټاکنو د ترسره کېدو لپاره له 60% تر 70% د چمتووالي د نیولو ډاډ ورکوي، خو په دې تړاو شکونه شته. زمان به کار داره و امکانات به کار داره تا بتونه کمیسیون انتخابات یا حکومت این چالش ها رو برطرف بکنه و به طرف انتخابات بره. په دې لړ کې د ولسي جرګې ټاکنو څرنګوالی او په ښه توګه د ولسمشریزو ټاکنو ترسره کېدو لپاره له هغونو د ټاکنیزو بنسټونو درس اخیستل اغېزناک بلل کېږي. ما تمام توجه خود باید خصوصا کمیسیون انتخابات به طرف برگزاری انتخابات ریاست جمهوری به معطوف بداره. آوردن امنیت در مناطق دوردست و هم باید در نظر گرفته شود. د تشکیلاتو په برخه کې د سمونو راوستل، د رای ورکوونکو د کارونو لړ برابرول او د غرض له بایومټریک دستګاو سمکار اخیستنه د ولسمشریزو ټاکنو په ترسره کولو کې بنسټیزې اړتیاوې بلل کېږي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون هم ټینګار کوي چې دغه اړتیاوې په لومړیتوبونو کې دي. د ولسي جرګې او شمېر غړي د افغان او بهرنیو ځواکونو په هوایي عملیاتو کې د ملکي مرګ ژوبلې زیاتېدل د اندېښنې وړ بولي. دوی له امنیتي ځواکونو غواړي د دولت د وسلوالو مخالفانو پر ضد د هوایي عملیاتو پر مهال باید له ځیرتیا کار واخلي. حکومت جمهوری اسلامی افغانستان د ولسی جرګې د شنبه ورځې غونډه کې آزاد بحث ډیری د غیر نظامیانو د زیانونو پر زیاتوالي راسرخېده. په دې ناسته کې زیاتره وکیلانو د دولتي ځواکونو له لوري په هوایي بریدونو کې د غیر نظامیانو ته د زیانونو د وختو پر څرنګوالي نیوکه وکړه. زه نه پوهېږم چې ولې پر بېګنا خلکو او پر مظلومو خلکو باندې دوی بمبار کوي. هلته طالبانو مرکزونه ورته معلوم دي، د داعش مرکزونه معلوم دي. دا څو ورځې پرله پسې په ننګرهار کې، په لوګر کې، په کاپیسا کې، په میدان وردګو کې او بدبختانه په هلمند کې، د هلمند د پرون نابل پرون پیښم د 30 کسانو د کوچنیو اطفالو د سیاسرو د سپینږرو ټوټه ټوټه چې غوښې په بوجیو کې راویستلې. دغه سازي د هیواد په جګړو کې د نظامیانو او غیر نظامیانو زیانونو زیاتوالي په اړه خبرداري ورکړ. باید په خپلو عملیاتو کې جدا د ماشومانو، د زنانو، د سپینګیرو او هغه خلک چې په جنگ کې ښکیل نه دي، د دې د تلفاتو نه او د دې په شهادت رسونې نه باید جدي مخنیوي وکړي. نیروهای امنیتی و مردم بیگناه ما هر روز یک مشکل اساسی در افغانستان است و مشکل حکومت. اما ناامنی ها و نگرانی هایی که وجود داره با رسیدن فصل زمستان هم وضع جنگی مخالفین تغییر نکرده.
د مخکې ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو ویلي چې دولتي ځواکونه د غیر نظامیانو ساتنې لپاره له ټولو امکاناتو کار اخلي، خو د دولت وسلوال مخالفین د خلکو له کورونو څخه د سپر په توګه ګټه اخلي، خو دغه ډله بیا دغه تور نه مني. د پکتیا یو شمېر نالوستې مېرمنې د سواد پر زده کړو بوختې دي. دوی په یوه کور کې زده کړې کوي. ملاله موسوي چې دغو مېرمنو ته د سواد زده کولو زمینه برابره کړې غواړي په دغه ښوونیز مرکز کې د نالوستو مېرمنو شمېر زیات شي. 25 کلنه ملاله موسوي یو خون کې ده چې د څلورو کالو راهیسې په خپل کور کې دننه د پوهنې ریاست په چوکاټ کې د نالوستو ښځو لپاره د سواد زده کړې یو ټولګی جوړ کړی دی. دا وایي زده کوونکي اوس په لیک او لوست پوهیږي. من مدت 4 سال میشه درس میتونم، در هر سال شاگرد های نه اونجا جذب میشه. تغییر زیاد آمده به خاطر که در اوایل شاگرد ها نوشتن، خواندن، حساب کردن یاد نداشتن، اما حالا خوب است یاد گرفتن. په هیواد کې جګړو او ناوړه دودونو ډیری ښځې له زده کړو څخه بې برخې کړي دي، خو اوس په پکتیا کې دغه ښځې هره ورځ 2 ساعته د سواد زده کړې په ټولګي کې د لیک او لوست د یادولو په موخه دلته راځي. په همدې حال کې د پکتیا د پوهنې ریاست مسؤلان وایي د سواد زده کړې ټولګي د پوهنې ریاست لخوا پر مخ وړل کیږي. دوی زیاتوي په دغه ولایت کې نالوستې مېرمنې په پوره لیوالتیا په دغو ټولګیو کې ګډون کوي. دا ډېر ګټور دی پکتیا کې، ځکه چې دغه د هغه چا لپاره دی چې سینې د 14-15 کلونه پورته وي او هغه نشي کولی چې مکاتبو ته رسیدګي وکولی شي. دا نه میاشتې موده لري، په 9 میاشتو کې موږ کولی شو چې یو سواده موز د کورس له طریقه هغه لیک لوست وکولی شي، اقلا لیکل وکولی شي، هغه حساب زده کړي او یو څه ولیکلی شي. د پکتیا د پوهنې ریاست د معلوماتو له مخې په ټوله پکتیا کې 122 د سواد د زده کړو ټولګي شتون لري چې 3200 زده کوونکي پکې زده کړې کوي، چې 1200 تنه پکې یوازې ښځینه دي. د بلخ د برېښنا شرکت رئیس وایي دغه ولایت 100 میګاواټه نورې برېښنا ته اړتیا لري. اخوا د بلخ یو شمېر اوسیدونکي د برېښنا پرچاوې او پر زیاتېدو نیوکه کوي او په دې برخه کې د حکومت پام غواړي. د بلخ د برېښنا ریاست د معلوماتو له مخې په بلخ کې یو شمېر کسان او شاریان د دغه ریاست پورې وړي دي. د برېښنا ریاست په خبره چې په یادو کسانو کې سیاسي کسان او دولتي چارواکي هم شامل دي چې تر اوسه د برېښنا د بیل د ورکولو په برخه کې ناغېړي کړې ده. د یاد ریاست د مسؤلینو په خبره چې د دولتي چارواکو، سیاسي کسانو او شاریانو له لورې د بیل نه ورکول او د برقي انرژي کموالی د دې سبب سوی چې په دغه ښار کې د برېښنا پارچاوي زیاته سي. سهمیه کې بر ولایت بلخ تعیین شده بین 60 تا 65 میگاوات است، در حالی که ضرورت ما تا 100 میگاوات میرسه و همین تفاوت 30 یا 40 میگاواتی که داریم ما به خاطر زمین ما پرچوی ها را در ساعات مختلف تطبیق میکنیم. بعض اوقات وقتی که ضرورت بیشتر میشه، یعنی هوا بیشتر سرد میشه، اون پرچوی زیادتر میشه و وقتی که هوا نسبتا معتدل میشه و کمی هوا گرمتر میشه، باز در اون صورت اون از پرچوی کمتر میشه که به این شکل در حالت نوسانات است. د هوا په سړېدو سره د برېښنا د زیاتې پرچوي له امله د بلخ اوسېدونکي سخت په غوسه دي. دوی د برېښنا د لوړ نرخ څخه هم شکایت کوي. د دوی په خبره چې د هر کیلو واټ په مصرف سره 6.5 افغانۍ بیل ورکوي. یعنی مالی فعلا مردم در 24 ساعت بعضی وقت 6 ساعت، بعضی وقت 5 ساعت، بعضی وقت 8 ساعت بیشتر برق نداره. کلی در مشکلات پرچایی برق دیگر این مشکلات هستی بده اون کسی علکه نداره، کسی چراغ نداره، اون در تاریکی شده خلا. نږدې 2 میاشتې وړاندې ولسمشر مزار ته د سفر په ترڅ کې د یاد ولایت له اوسیدونکو سره په لیدنه کې ویلي وه چې د دغه ولایت د برېښنا د لوړ قیمت او کموالي ستونزه به ډېر ژر هواره کړي. اوس د بلخ اوسیدونکي وایي چې یاده ستونزه پر ځای پاتې ده او د هوارولو په برخه کې هیڅ نه دي ترسره سوي. دوی له حکومت څخه غواړي چې د پر ځان بسیاینې ته د رسېدو خدمتونه
د هیواد پر ټولو خلکو یو ډول عملی کړي. د ننګرهار دینی عالمانو د کوکنارو او نورو نشئی توکو پر ضد فتوا ورکړه. دغه دینی عالمان وایي نشئی توکي په اسلام کې حرام دي او بزګر باید حلاله کرنه وکړي. اخوا د ننګرهار سیمه ییز چارواکي خبرداری ورکوي د ولسوالۍ او سیمه ییز چارواکي به له دندو لرې شي چې پکې کوکنار کرل کیږي. په ننګرهار کې د کوکنارو نشئی توکو پر ضد د دینی عالمانو ګډه ناسته. دلته دینی عالمان کوکنار او بیلابیل ډوله نشئی توکي د اسلام مبارک دین له پلوه حرام بولي او د مخنیوي لپاره یې ګډه فتوا هم صادروي. نن علما په اتفاقي ډول باندې لکه څنګه چې الله جل شانه او د هغه پیغمبر امر کړی چې ټول مسکر شیان چې دي دا حرام دي او حرام وګڼل شي. مخدره توکي د اسلام له نظره نشه تولیدی د اسلام له نظره حرام دي او علما په دې متفقه ډول فتوا ورکړي چې دا حرام دي. ننګرهار میشتي دینی عالمان له بزګرانو غواړي چې حلال تخمونه دی وکړي او همداراز پر دینی عالمانو غږ کوي چې لرې پرتو سیمو کې دي د کوکنارو کښت د منبرونو له لارې په شرعي توګه وغندي. الله رب العالمین په سوره بقره کې فرمایلی دي هغه څیز تاسې وخورئ د ځمکې نه چې هغه حلال وي. حلال کاغذ کو مطلب غنم دی، جوار دی، هر شی دی، هغه نه الله رب العالمین منی فرمایلی دا چې د ځمکې نه کیږي کاغذ کو کنار دی، کاغذ کو تماکو دی، کاغذ چرس دی. دا یو منکر شی دی او په کار دا چې په هر پرته سیمه کې چې الته مواد مخدر او اپیم کرل کیږي چې ټول دی قانان دا بن کی او د دې په ځای باندې غنم وکړي، د دې په ځای باندې نور سبزی وکړي. د یادې د چې تیر کال په ننګرهار کې شاوخوا 3000 هکتار ځمکه کې کوکنار کرل شوی و چې د نورو کالونو په پرتله یې کچه د پام وړ لوړه شوې وه. خو سږ کال یې هم د کښت په تړاو لا واردمخه اندېښنې شته. هند، چین او روسیه وایي دوی د سیمې ټکاو او له ترهګرۍ سره د مبارزې په موخه ګډ کار کوي. د هند، چین او روسیې مشران په ارجنټاین کې د شل ډلې هیوادونو د غونډې په څنډه کې د نړۍ په ټکاو کې د دغو هیوادونو رول مهم بولي. اخوا دا غونډه د جمال خاشقجي د وژل کېدو او د روسیې اوکراین لانجې تر سیوري لاندې ده. د شل ډلې د غونډې پر دویمه ورځ د هند، روسیې او چین مشرانو یوه غونډه لرله چې خپلې اندېښنې پکې بیان کړي. د اټومي توغندیو د پراختیا د مخنیوي لتړونه د امریکا متحده ایالاتونو احتمالي وتل د وسلو د نه اداري وړ سیالۍ رامنځته کولی شي. د جیوپولیټیک فشارونو زیاتوالي نړیواله حکومتولي تر سخت فشار لاندې نیولې ده. څو اړخیز او د نړیوال قانون له مخې نظم د بېلابېلو لوریو او قراردادي ډلو لخوا تر پښو لاندې کېږي چې پر ګڼو خلکو اغېز کوي. دغه درې هیوادونه وایي چې د نړیوالو مسایلو د حل لپاره غواړي یو ځای کار وکړي. ټولو دغو مشرانو احساس وکړ چې درې واړه هیوادونه کولی شي په سیمه ییزو کړکیچونو کې سوله او ټیکاو ترویج کړي او له ترهګرۍ سره په مبارزه کې یو ځای کار وکړي. د شل ډلې غونډه کې د سعودي عربستان ولیعهد محمد بن سلمان چې د عربستاني مامورانو له لوري د جمال خاشقجي د وژلو له امله له تورونو سره مخ دی، د یوه ډله ییز عکس د اخیستلو پر مهال تقریبا یوازې پاتې کیږي. نوموړي د چین د ولسمشر شی جین پینګ په ګډون د دغو هیوادونو له یوازې ځینو مشرانو سره لیدلی دی. دا هم اقتصادي خبرونه. په کابل کې د برېښنا په پرچاویو کې زیاتوالي تولیدي کارخونو او سوداګرو ته زیانونه اړولي دي. د صنایعو ټولنه وایي د برېښنا شرکت تازه تولیدي کارخونو ته د برېښنا امر هم نه ورکوي. اخوا یو شمېر پانګوال تولیدي برخو ته د برېښنا ورکولو په تړاو د حکومت ژمنې غیر حقیقي بولي. د پلازمینې په څنډه کې یوه کارخونه اوسمهال د برېښنا د نشتوالي له امله له زوړ سره مخ شوې ده. د دې کارخونې مسؤولین وایي د برېښنا د نشتوالي له امله یې خپل کارکوونکي له کاره ایستې دي. د کارخونې دغه مسؤول تولیدي برخې ته د برېښنا د برابرولو لپاره د حکومت کارونه نندارېز او غیر حقیقي بولي. جنلیتر چالان کنیم و تیل بیاریم، خب مصرفش بسیار گذاف میشه که باز پورا کده نمیتونیم، مجبور هستیم بیکار تا منتظر برق میباشیم. همین موقع سال میشه پرچوی زیاف میشه، این ما این از صبح تا بال بیکار هستیم، برق نیست. برق هم شاید به ساعتای 3 بجه 4 بجه که وقت تایم رخصتی میشه.
په همدې حال کې د صنایعو د مالکانو انجمن وایي په صنعتي پارکونو کې د برېښنا کموالی یو جدي ستونزه ده او آن برېښنا شرکت پریکړه کړې سو هغه کارخونو ته چې نوي جوړیږي برېښنا ورنه کړي. از یک طرف تشویق، از یک طرف نبود انرژی پایدار، از یک طرف مشکلات دیگه. بناهن باید دولت با یک پالیسی مشخص موضوع روشن بسازه. اگر میتونه برق بده برای صنعتکارا بگویه که ما میتونیم. دوی هغه برخنته چی ضرورت لري هغه چې ورته مونږ نشو برابر ولای مونږ دوی ته دوی سره پریکړه پدې وکړه چې تاسو مونږ ته اولویت بندی وکړي. دا په داسې حال کې ده چې د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي په وروستۍ یوه میاشت کې د برېښنا پرچوي په تیرو 13 کالو کې بې مخې نه بولي او وایي په هیواد کې د برېښنا رسونې لپاره د ډیر لګښت سره سره بیا هم د برېښنا ستونزه حل نشوه. په نړۍ کې د حقوقي شرکتونو یو څېړونکی بنسټ په افغانستان کې د کاکړ د حقوقي شرکت چارې د منلو وړ بولي. د چمپرز شرکت وایي د کاکړ حقوقي شرکت کورنۍ او بهرنیو پیرودونکو ته د حقوقي مشورو تر څنګ په افغانستان کې د قوانینو جوړېدو ته هم مشورې وړاندې کوي. اخو د کاکړ د حقوقي شرکت مسؤلان وایي دوی هڅه کوي په افغانستان کې خپلې حقوقي چارې زیاتې کړي. د کاکړ حقوقي شرکت باندې دلې چې دریم ځل لپاره د افغانستان د پنځو لویو حقوقي شرکتونو په منځ کې د تر ټولو غوره شرکت نوم خپل کړي. د دغه شرکت مسؤلان وایي چې د یو نړیوال شرکت په وروستیو ارزونو کې چې د نړۍ په شاوخوا 200 حقوقي برخو کې ترسره شوي، په افغانستان کې د کاکړ شرکت د حقوقي خدمتونو په وړاندې کولو کې د ډېرو ځانګړتیاوو د لرلو، په هیواد کې د لسګونو کسانو لپاره د کار ځای د برابرولو او دغه راز په حقوقي برخه کې حکومت او خصوصي برخې ته د ښو او چټکو خدمتونو په وړاندې کولو سره توانېدلی دی چې د افغانستان په حقوقي شرکتونو کې مخکښ شي. کارهای نه تجارتی ما بسیار زیاد است. بخشهایی از موضوعات نه راجستریشن کمپنی گرفته تا قراردادهای نه تجارتی در بخش هوانوردی، در بخش انرژی، در بخش محصولات، در بخش تجارت بین المللی، در بخش سرمایه گذاری های مختلف در افغانستان. آخواه دغه شرکت مسئولان وایی چه خصوصی برخی داد خدمتونو در وړاندې کولو په چاره کې دغه شرکت توانیدلی چه د هیواد د مهمو قوانینو په جوړولو کې له حکومت سره کار وکړي. مشاوره حقوقی با مکلین ملی و بین المللی کار کردن د پهلوی دولت جمهوری اسلامی افغانستان ما بالای قوانین خاص. د جیم پریس اند پارتنرز بنسټ په نړۍ کې د حقوقي او مشورتي شرکتونو د ارزونې یو مهم بنسټ دی چې هر کال په نړۍ کې په 200 حقوقي برخو کې سلګونه حقوقي شرکتونه ارزوي. د بدخشان زورواکي او یو شمېر دولتي بنسټونه د برېښنا پیسې نه ورکوي. په بدخشان کې د برېښنا شرکت مسؤولان د دې مطلب په څرګندولو سره وایي سیمه ییز زورواکي او دولتي بنسټونه تر 50 میلیون افغانۍ له هغوی پوره وړي دي. اخوا د بدخشان یو شمېر اوسیدونکي د حرارتي برېښنا د بیې پر زیاتوالي نیوکه کوي. د برېښنا ریاست مسؤلین وایي د بدخشان ولایت د امنیه قمانداني د کورنۍ چارو ملي دفاع وزارتونو اړوند بنسټونه د 24 میلیون افغانۍ پوره وړي دي او پاتې نورې پیسې د زورواکو له لورې دروسه نه دي ورکول سوي. د دغې ادارې د رئیس په خبره د یادو امنیتي بنسټونو مسؤلین نه یوازې دا چې د برق بل نه ورکوي، بلکې د پرلهپسې مکتوبونو د ورلېږلو سره سره له زورواکو کسانو څخه د پیسو د راټولولو په برخه کې د برېښنا ادارې سره هیڅ ډول مرسته نه ترسره کوي. قماندان محترم امنیه بدخشان است، 5.5 تا 6 میلیون افغانی باقی دار است. آمریت استخبارات مربوط به وزارت دفاع است. قماندان جلب و جذب مربوط به وزارت دفاع ملی است که در حدود 1.5 تا 2 میلیون افغانی است. مدیریت معبس است که 2 میلیون افغانی قرض دار است و صحت عامه هم که تقریبا تا 7 لک افغانی میرسد باقی دارشان. بلخوا د بدخشان ولایت یو شمېر اوسیدونکي د اندېښنې په څرګندولو سره د امنیه قمانداني نورو اړوند دولتي بنسټونو او زورواکو کسانو په اړه وایي د یادو ادارو او زورواکو کسانو پیسې عام خلک ورکوي. جفای بزرگی در حق مردم بدخشان و همچون اهالی این سلطه است، یعنی که زمانی که برق نهادهایی که مقروض هستند، یعنی قرضدار هستند از این بابت، اگر یکی پول یا پرداخت نکنند بالاخره این باعث از این میشه که این پول تقسیمات را بالای مردم. که از عمده ترین مشکلات که مردم بدخشان به مواجه هستند نبود برق هست که ما برق نداریم و برق دیزلی هم که در بدخشان وجود داره اکثریت افراد مخصوصا
بدخشان، افراد زورمندی که در بدخشان وجود داره یا ادارات دولتی است یا افرادی که حضور دارن، اینا پول برق در وقت و زمان مشخصش نمیتن. و مغشتل پدیاله د بدخشان ولایت امنیه قماندان سره خبری وکړو، خو نوموړی پدیاله له خبرو کولو ډډه کول. خو د بدخشان ولایت د والی مرستیال وایي د مالی کال تر ورستوی پورې به یاد پورونه راټول کړي. اونا یک لیستی خود را باروان کنن، ما از طریق ولایت با قماندانی امنیه را موضوع را خبر میتیم که کسایی را که پول برق نپرداختن را هرچی آجل احضار کنن و پول باقیات از خودشان اندازشان بگیرن. فیض آباد شهر در کوکچی بند در لودلو سر تروس هم شاریان در دیزلی برشنات خپشپا کی در دروی ساتون لپاره چی یو کلوواتی پاتویشت افغانی تمامیجی کارخلی. د بدخشان د برښنا ریاست مسولین وایي د دغه ولایت د امنیت قومندان له زورواک کسان څخه د برښنا بیل د پیسو په ټراټولولو کې له دوی سره په کړو ژمنو کې پات راغلی او په دې برخه کې رښتینی نه دی. د کابل په بازارونو کې د تازه ګلانو پلور یو شمیر کسانو ته ښه بازار جوړ کړی. دغه پلورونکي وایي د کال په ټولو فصلونو کې تازه ګلان پیرودونکي لري. دوی زیاتوي تازه ګلان په رسمي او غیر رسمي مراسمو کې کارول کیږي. دا هم سپورټي خبرونه. حشمت الله شهیدی څوک دی؟ شهیدی څه ډول د کرکټ نړۍ ته راغی او د نوموړي هیلې څه دي؟ دغه ټول زموږ د همکار فرید الله محمدي په راپور کې. دا هیواد د کرکټ ملي لوبغاړی حشمت الله شهیدی په 1904 میلادي کال کې په لوګر ولایت کې نړۍ ته سترګې غړولې دي. شهیدی لا هماغه پیله د کرکټ لوبې مینوال و او له همدې امله یې په اووه کلنۍ کې د کرکټ نړۍ ته مخه کړه. نوموړي په لومړي سر کې کرکټ د کډوالۍ په شپو ورځو کې زده کړ او هیواد ته له راستنېدو وروسته کله چې 12 کلن و د هیواد تر 15 کلن د ټیټ عمر لوبډلې ته لار ومونده. شهیدی له دې لوبډلې سره له لومړي سفر وروسته د هیواد د کرکټ د مسؤلینو پام ورخپل کړ او په پرله پسې ځلیدو سره یې په 2010 میلادي کال کې تر 19 کلونو د کم عمر لوبډلې غړیتوب خپل کړ او د 19 کلونو په نړیوال جام سیالیو کې په ښه ځلیدو سره ټول ګوته په غاښ کړل. نوموړي 4 کاله د هیواد د کرکټ د 19 کلونو د لوبډلې لپاره توپوهنه وکړه. نو دوی مې راوستي په لوبه کې مې شامل کړي. دا جاوید نوري راته راغی چې دا ماشوم څوک دی؟ ما ورته وویل دا زموږ د خپلوان جملې نه دی. وایي دا ژوبلیږي، دا بالران ډېر تیز دی، معلومات هم هره ورځ دی، ما سخته فضاوي او تنګوي مې چې ما کرکټ ته بوز پرېږده چې د کرکټ نه یې زړه تور سي. خو چې څومره دې بالرانو کوشش وکړي یو هم په دې ونه توانېدی چې حشمت الله شهیدی یا په هلمټ ولي یا بال په مس کې دا ته 40 منډې جوړې کړې. ما پلار جان چې کله وفات سو نو ما په ځان باندې په ما باندې ډېرې سختې هم راغللې، خو ما ځان کلک کړو، ځان سره مې وعده وکړله چې زه مې د خپل پلار نوم ژوندی ساتم انشاءالله.